بسم الله الرحمن الرحيم راځو خپل نوی درس ته پرمخ سم مشکل نو درس ته تکرار کړی ته لږ مو تکرار کړی ته مشکل نه پرون مچ کړو اکټیویټی ته مو ډیوریشن ورک کړو کنه یو اکټیویټی به یو کار سم وخت ختم دی شي هغه موږ ته تیار کړی نن موږ څه کوو ریسورسز جوړو مثلا موږ پرون اکټیویټی ته ډیوریشن ورکړو کنه سروې شو سروې سي مثلا ابتدایي سروې ده کنه چې دوه ورځې کې ختمیږي نو دا کار خو څوک کوي که نه دې ته خو موږ یو سرویر جوړوو یو به لیبرو ته جوړو سي چې د کار څوک کار کوي ریسورسز موږ ته وایي او موږ مخکې وویل په پرمیورا کې درې قسمه ریسورسز دي لیبر دی نان لیبر دی او مټیریل دی اوس ایکسکویشن ته که موږ راسو ایکسکویشن کې چې موږ کوو که نه کېدای شي موږ سره یو ایکسکویټر ولګېږي دوه درې لیبر ولګېږي صحیح دی یو انجینئر ولګېږي نو دې ته موږ ریسورسز وایو دا ریسورسز به نن موږ جوړوو صحیح دی آب جوړو بیا به دې ته اساین کوو لکه موږ پرون ویلو ایکسکویشن چې موږ وکړو که نه اته کسان موږ ته هغوی ته اساین کړو اوس هغه ته لیبر خو موږ دلته جوړوو که نه چې دې ایکسکویشن ته اساین کوو نو دې لپاره موږ نن ریسورسز جوړوو ریسورس لپاره موږ راځو ریسورسز ته دا دا وایو دا ټول بیا وایو وروسته دا نه جنرل هم اوس وایو دته ودرېږ صحیح دی راځو ریسورسز ته ریسورس نه مې کلیک کړو صحیح شو دې موږ اوس لاسټ ته راځو نیو ریسورس جوړو صحیح دی اخر ته راځو دلته به کلیک کړو صحیح دی اوس به موږ څه وکړو ایډ ایډ باندې موږ کلیک کړو دا ونډو موږ ته کلاو شو دلته اوس موږ ریسورس جوړو صحیح دی موږ اول یو جوړو جنرل لیبر صحیح دی یو کاریګر نوم ورکړو جنرل لیبر دلته شارټ کټ ورکړو لاندې پوره نوم لیکو صحیح ده دا به نیکس دلته اوس وګوره ریسورس ټایپ د لیبر چې موږ وکړو دا لیبر دی که نان لیبر دی که مټیریل دی د لیبر چې وکړو دا خو موږ کس دی که نه یو نفر دا لیبر دی که نه نو دلته موږ چې باندې ټیک مارک وکړو لیبر باندې صحیح ده بیا به څه چېرته راشو نیکس ته د یونیټ آف میجر نه دی دا خو لیبر ته نه کېږي دا کنکریټ څه هغه څه دغه ته یونیټ آف میجر بیا وروسته تمام چرته یوز کېږي صحیح ده موږ لیبر ټیک مارک کړو نیکسټ ووایو صحیح ده نیکسټ کې موږ دلته راغو موږ هغه اوله ورځ یونیټ سیټنګ کړی وو که نه موږ یونیټ سیټنګ اوسه لپاره کړو دلته پته معلومیږي موږ ته موږ هلته پیسې جوړې کړې افغانۍ که نه اوس دلته که موږ لیبر ته او بل مو لیبر هغه څه شی سلیکټ کړی وو هاور مو سلیکټ کړی وو چې یو لیبر ته موږ چې پیسې ورکوو پیمنټ کوو پر هاور یې ورکوو دلته اوس وګورئ موږ چې افغانۍ سلیکټ کړی وي هغه هم راغلی او هاور مو سلیکټ کړی وو که نه پر هاور موږ پیمنټ کوو هاور هم راغلی صحیح دی نو دا سیټنګ کې موږ دې خاطر دا کړی وو که چېرته موږ پر ډے کړی وو نو هاور په ځای موږ ته پر ډے راتلو اوس دلته مثلا موږ لیبر دی که نه کارګر دی په 700 روپۍ ورکوو مثلا 500 روپۍ کارګر ته 500 نه زیاتې نه ورکوي دلته صحیح دی تاسو بیا خپله چې هلته څو هغې وي تاسو ته خپله معلومي څو ورکوي دلته اوس اگزامپل په طور 500 روپۍ اخلم صحیح دی په سات باندې لیبر ته موږ 100 روپۍ ورکوو 500 دلته 500 ولیکو صحیح دی دا لیبر موږ سره د ورځې څو ساعته کار کوي 8 ساعته صحیح دی دا به 8 او که چېرته موږ اور ټایم کله کله یو پروژه مثلا موږ وایو چې وخت خلاصیږي او پروژې کار پاتې دی که نه نو موږ بیا اور ټایم هم کوو د میکزیمم یونیټ څه دی دلته بیا موږ اور ټایم لپاره لیکی شو مثلا ډیفالټ خو موږ ورکړی چې 7 ورځې کار کوي که چېرته یو کار لیټ کیږي نه ختمېږي نه ختمېږي نو دلته بیا موږ کوي چې 10 ورکړو ورځې کار وکړي 12 صحیح دی نو د پیسې هم بیا زیاتېږي رسې نه چې کار زیات شو نو پیسې هم زیاتېږي صحیح دی دلته خو موږ 8 لیکل دلته هم 8 ولیکو نیکسټ ویک
اوس دلته مثلا کیدای شي د لیبر لیبر خو نه وي کیدای شي یو انجینر ته اډ کړي کنه انجینر خو به یو آفس نمبر خو به وي کنه آفس به لري ایمیل ادرس به لري دلته وي هغه تاسو ایمیل ادرس فون نمبر او ایمیل ادرس ورکوي صحیح ده کیر کوي دلته به اډ کوي بیا به سو نیکسټ نیکسټ کې دلته راځي رولز رولز موږ ویل نه دي نه باد وای کنه چې یو کس ته رول اساین کوي مثلا موږ اسد جوړ کو اسد په نوم موږ یو لیبر اډ کو خو د اسد خو موږ پیژنو چې څه کار څه دی څه شی دی نو بیا موږ وروسته هغه ته رول جوړو چې دا انجینر دی یا ارکیټیکټ دی یا سرویئر دی صحیح دی دې نه وروسته راځي هغه دا به نیکسټ دلته به نه اساین کو دلته اوس وګوره کیلنډر راو سلیکټ ان ایگزیکشن کیلنډر دی یا کریټ نیو پرسونل کیلنډر فار دس ریسورس وینو کیلنډر جوړوي مزور کیلنډر ته تاسو کوم دی هغه نه استفاده کوم غوې سنا موږ مخکې جوړ کړو کنه موږ ته اندازو کیلنډر صحیح دی دا ته نیکسټ کو دلته موږ ته کیلنډر راش موږ به دا کلیک کو موږ یو کیلنډر جوړ کړو دی اے سی سی په نوم صحیح دی دا به سلیکټ کو صحیح دی دا یې سلیکټ کړل بیا به نیکسټ نیکسټ او فینیش دا وګوره موږ سره یو لیبر جوړ صحیح دی جنرال لیبر اس میں نان لیبر یو ایکٹیویٹی ایڈ کو ریسورس ایڈ کو نان لیبر کے مثلا من گلتا چیش ہے ریسورس خواد گورا اول سے من گا رادو گورا دا خو ایکٹیویٹی دیکھا دا ایکٹیویٹی دی سی دا ٹول ایکٹیویٹی گانے دی ریسورس بمگا دلتا رادو خوا دلتا دا گورے دلتا مشتا او انٹرپرائز کے مشتا سی دے دو دی نشتا دا گورا ریسورسز سی دے دغه نه مونږ اټ کوي سره دلته شارټ فارم دی صحیح دغه نه اټ کوي چې څنګه جوړ شو دا انټرپرایز کې دا شارټ دلته دا اری سو 8 نو چې اټ کړي وو انٹرپرائز تلاش شم دا شو دیکھ چر دا دیکھو دا پرانتی دا پروجیکٹ پروجیکٹ خدا دے کان ایکٹیویٹی دا دے کان دا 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 بیل شیدے دا ورستا وایو دا درتا وایم خا دا کریشنل دا ریسورس ده خو دې بل هغه ده دا ورستا درتا وایم دلته چې څنګه ریسورس جوړ کړ کنه هغه ته مولې برات کته دې باندې کلیک کو بیا موږ ته ټول حالت شو کوي لاندې چې اکټیویټی د موږ سمه ریسورس اٹ کړی دي صحیح ده مثلا ایکسکیویشن ده کنه مخ کی راځي بیا ایکسکیویشن ته موږ یو ایکسکیویټر اٹ کو صحیح ده دوه مولې برات پیو مو انجنیر اٹ کو سیاټ موږ بیا وې دلته ګورم دا ریسورس باندې کلیک کو لاندې بټول موږ ته لیکي چې موږ یو اکټیویټی د سمو ریسورس ور کړی دي صحیح ده اوس موږ یو نال لیبر اک ریسورس اٹ کو ایکسکیویټر صحیح ده دلته به شارټ کټ ور کړو دا به نیکسټ اوس ایکسکیویټر هم سره لیبر نه دکنه نن لیبر دکنه دا ته مونږه نن لیبر باندې ټیک مارک کو بیا به نیکسټ کو اوس ایکسکیویټر ته مونږه پر هاور زیاتې پیسې ورکو ته ماشين دکنه مثلا مونږه ته لیکو پر هاور درې سو هم کمی وي ځنه مثلا ورکو کو دا 500 ها ما پیسې په کمی دي افغانے نام خود افغانے سے لکھتی خدا پروجیکٹ ٹول پا افغانے دے اب تم گئے بھی لکھ لکھ صحیح شل ذرا بول دو ذرا مول کلی خان صحیح دے پر ہا ور دے نا ور دے نہ دے بیا برا شو ایکسکیویٹر خبر دے اتا ساتا کار نہ کی تک گرمی گیا کی گیا مثلا من گئے تلی کو 57 دا ستاسو هغه پورې اړه ده ښه شی ورکوي بیا ورکوي
پروجیکٹ هم غواړی څنګه په تاوان کې روانه تاسو پروجیکټ کې ټول ویورستا غراف هم د تفهم پاتې پروجیکټ موږ ګورو چې دا په تاوان کې روان ده که په ګټه کې روان ده دلته موږ کسې ټویټر د څوک کې کسې ایمیل ادرس او فون نمبر ورته وایي نیکست د اگزیسټنګ هغه وګوره خپله راځي یو ځل یې موږ ورکړه هلته که نه کلینډر دویم ځل ته هغه نشته او که ته بیا په دې کلینډر کې ایډیټنګ کوې که نه دغه نه ایډیټ هم کوې صحیح دی نیکسټ او فینش دا به موږ موو لیفټ کړو صحیح دی اوس بل اکټیویټیز ډاټ کوم میټیریل په نوم صحیح دی کنکریټ څه مثلا صحیح دی نیکسٹ موږ دا اوس دا موږ سره مټیریل کې راځي صحیح دی او کانکریټ چې همیشه موږ کوو یا کیوبک میټر باندې یا کوو چې کار کوو که نه اوس یو چېرته کانکریټ اچوي په هغه خو یې نه اچوي چې دومره وخت باندې ساتو باندې کیوب پر کیوبک میټر باندې هغه کوي که نه چې دومره کیوبک میټر په دومره پیسو زده کوم صحیح دی نو دې لپاره موږ دلته یونټ آف میجر سلیکټ صحیح دی اوس که دلته موږ وګورو دی کې کیوبک میټر یا کیوبک فیټ نشته صحیح ده که نه او موږ دا په کار دی نو دا موږ څه وکړو دا به کلوز کړو دا به فینش کړو صحیح ده را به شو اډمین ته صحیح ده اډمین کې به راسو اډمین کټیګریز صحیح ده اډمین کټیګریز کې به راسو یونٹ آف میجر صحیح ده دیکھ وہ ایڈ باندھے کلک اس بدلتا منگا دیتا خپل یونٹ ایڈ یونٹ آف میجر منگا بھائی کیوبک میٹر ایڈ کو صحیح دے صحیح شو که بیا بل کیوبک فیټ ایډ کړم انداز ایډ کیږي طریقه یو ده صحیح ده دا موږ کلوز اوس برا سه خپل هغه ته ایډ وکړو دلته ایډ کې بدلته ورکو کنکریټ دا به نیکسټ کړو دلته به مټیریل واخلو او یونټ آف میجر به څه واخلو کیوبک میټر صحیح دی دا به اساین کړو سلیکټ اوس به نیکسټ اوس دلته هغه وګوره هغه نور پیمنټس راتله که نه افغانۍ پر هاور راتلو که نه او دې څه راغلو افغانۍ پر کیوبک میټر صحیح دی دلته مثلا موږ وایو په کیوبک میټر باندې موږ او سم کیوبک میٹر پر ڈے کار کو مثلا نیکسٹ دل تما خبر ہے نیکسٹ اور فینش دا درې اکټیویټی موږ اډ کړو یو لیبر او یو نان لیبر یو یو مټیریل اوس راځو بای نیم دوه کسان اډ کوو نوم ورکو مثلا اسد سوالی شو هغې کې بیا موږ تاسو ول ریسورس کن رول شو هغې ته بیا موږ رولز اډ کوو مثلا بای نیم یو انجینیر زاد کوم صحیح دی مثلا سو جاوید آی ڈی ورکر نیکسٹ دا لیبر دے صحیح دے مثلا دا انگسا دا اخلی پساد باندے یو سلو پنزو سا باندے
سوتو سکار کې تاسو ته پر دې سي بس نو ټول نیکس نکال تا غور کوي نیکس فینیش بل موږ اډ کو مثلا زکریا نور مغا ارس خپل او تاګه صرف پیسې تاسو ته که نور دا هاور مو څومره کړی خپل ډایرکټ کل تاخ اوس دلته وګوره دا دوه کسان خو موږ اډ کړ کنه دلته څوک دلته کلی پرایمري رول ادھر رول خوش موږ ته معلوم نه دا څه دي څوک دي انجینر دی آرکیټیکټ دی سرویئر دی صحیح دی نو دې لپاره موږ څه کوو دوی ته موږ خپل رول اساین کوو چې دا رول څه دی په دې کنسټرکشن کمپنۍ کې ده یا په دې پروجیکټ کې ده رول څه شی دی د پروجیکټ چې موږ اخیستی بلډنګ پروجیکټ کلیک به کو جاوید باندې را وسو انټرپرایز ته صحیح دی انټرپرایز کې به راشو رولس ته رولس کے بیا کلک کو ایڈ باندھے اوکے دم کرا را بس لاسٹ دے دے مطلب کلک کو بیا ایڈ باندھے کلک صحیح دے مثلا منگا وے دا جاوید چی شے دے آرکیٹیکٹ دے آرکیٹیکٹ خوبے جانا چوک تے نقشے جوڑے صحیح دے مطلب شارٹ کٹ ور کو آرکیٹیکٹ صحیح دے اس گور انجینئر سے رول تاسو مخ کی ویلو سات سو پر دے کنا اس دل تمنگ تا رول اسائن کو صحیح دے مخ کی جنرل کیو کنا اس بدل تا رول جو ہے صحیح دے رول باند میں کلک کو دل تا بوسرا شو اسائن تا صحیح دے اسائن باند میں کلک دل تا بمنگا جاوید سلیکٹ صحیح دے دابا دا اسو گرے لتا جاوید دے کنا جاوید باندې موږ کلک کړې دلته دا آرکیټیکټ دورو سره د خوم او دې کې بیا پروفیشن سی کنه چې دې مثلا موږ وېدا حکم هغه کې ده ایکسپیرینس ته ان ایکسپیرینس ته ګوره دې کې خپل رتبې دي مثلا کې اوسله ماستر وی نه تنخوا مو معمولا د نور نه جګې کنه چې ډیر زیات پکې ایکسپرت وی دې کې یو ان ایکسپیرینس یو سره ان ایکسپیرینس چرته لاړ سی یو سیلری خو د نور نه کم وی بل پروفیشن دے بل سکل دے بل ایکسپرٹ دے ٹول نہ ہائی سے دے ماسٹر دے منگاوی دا سکل دے صحیح دے پدی خپل کار کے سکل دے مہارت لری تجربہ لری دما دا منگا چھے کو کلوز کو دا اسو کرے جاوید شو صحیح دے لیبر خود ہے خو لیبر کی چھے دا پرائمری رول ہے آرکیٹیکٹ دے نو دا رول منگا دلتے دے لپارے اس کو صحیح دے یو کس رول منگا معلوم کچھ دا منگا سر پدی کنسٹرکشن کمپنی کی اپ دے پروجیکٹ کی ادھر وظیفہ چلے اس ذکریا باندھ کلک کو انٹرپرائز ترازو رولس ترازو صحیح دے للتا ایڈ باندھ کلک کو وہ دے تمنگ اور کہو لگا سرویئر دادا صحیح دے اسائن باندھ بھی کلک کو ادھر تب ذکریا باندھ کلک صحیح ہے دا رول بتا اسائن او یو کس تمنگا دوا غم کوي کنه کله سی یو کس سرویئر ام آرکیٹیکٹ آرکیٹیکچر ام ناګه دوړ انداز سکیږي مثلا ذکریا ده نو ذکریا باندې مو کلک کړه ده رولز تراشه رولز کې سرویئر خو ده دلته کلک کې اساین کې ده ذکریا ته صحیح ده اوس دا وګوره دلته اوس ګوره موږ ته صرف ذکریا ته شو کوي سرویئر سلیکټ کوي موږ هلته آرکیټیکټ هم دته ورکو آرکیټیکټ دلته ځکه شو کوي چې د پرایمري رول انداز اصلي دا سرویئر دی په آرکیټیکټ باندې پیږو نه بیا موږ چېرته ګورو لاندې دلته راشي رولز دا وګوره رولز ده کنه دې باندې به کلیک دلته موږ ته دواړه غوښوي صحیح ده دواړه رشتې خوي چې آرکیټیکټ هم دی او سرویئر هم دی په د اوریجنل خپل هغه کار څه دی سرویئر دی دې کې ته بیا کوي چې سرویئر کې دا څه دی ماسټر دی او په
آرکیٹیکٹ کی دا سکل دا صرف دوما اگل لری خوب دوما پور تاغنه دا کنه اوس رازو منگا خپل اکٹیویٹیز دا صحیح دا اوس پرید منی سروی دا صحیح دا منگا وای دیتا منگا چشه کهو کسان آسین کهو کنه سی پرید منی سروی سوک که نو دی باند پرید منی سروی باند مکلک کو ریسورس تا براسو صحیح دا انجینر صاحب دا اوس سکرین وړو کې نه ښکاري ګوره ښه ریسورس باندې مو کلیک کو دلته راغلو اوس دلته وایي اډ ریسورس اډ ریسورس ته مطلب دا دی چې دغه سروې کې چې موږ کوم ریسورس په کار دی کوم نفر ته اډ کوي دا اډ کړه دلته چې دا نفر موږ سره په دې سروې کې کار کوي موږ به اډ باندې کلیک کو موږ ته به دا هغه راشي نو سروې چې موږ کوو موږ سره یو سرویر په کار دی که نه او سرویر موږ سره څوک دی ذکریا دی صحیح دی دا به یو اسائن کو دلته ګورئ انجینر صاحب لاندې راغو ریسورس نه هغه دغه وخه او بل موږ وایو چې یو دوه لیبر هم ورته اډ کړو صحیح ده چې هیلپر وي در سره کومک کوي در سره سټاف راډ نیسي صحیح ده دا درته اډ دا اوس که موږ ریسورس باندې جنرل کیو موږ ته دا نه معلومېږي چې پرینې ملي سروې کې څوک کار کوي څوک نه کوي ریسورس باندې کلیک کړو نو دا موږ سره معلوم شي صحیح ہے انجینئر صاحب اس مثلا دے ٹھول تب تا سن سے ایڈ کرے زوس رازم یہ وقت ایکسکیویشن تے بریک ورک کر رازم تھا بریک ورک باندھ پہ کلک کو دے تو اس منگا رو اسائن کو ورا بریک ورک کے خون سرا لے برم لگی گی صحیح دے انجینئر لگی گی نہ لگی یہ بغا متاثر کو خوبوں سر بریک وار کے ٹول نہ مہم سے اچھے سے لگی گی میں سن خود پل خخت نہ لگی گی بریکس اس میں سر بریکس دل تے نشت صحیح دے ورا دے کہ منگا بریکس تے جوڑ پڑی نو دے لپار منگا چھو کو بیا ما ایڈ ریسورس تبرا شو ایڈ ریسورس کے بیا منگا بریکس جوڑ کو وچ بریکس تم گل تو جوړو ګور مثلا تم گا بریکس ور پر کنا بی ار ای دلتا بریکس بریکس هم میټیریال دی دا موږ سره کوم بازار کې سره کوم اخلو دا خخ په څه حساب یې اخلو یونټ اف میجر دانا اخلو کنه یا زر دانه په 100 روپے دی نو دلته موږ دتم بیا یونټ اخلو کنه کوم موږ وګور دلته دی یونټ نشته صحیح ده ما دا مخ کیم جوړه وشه دی خاطر مې جوړ نه کړم مال بیا تاسو زو کوم چې دا سی اپ له پاره لته کی دا بند کو بیا باندې سے اډمن تراش صحیح ده اډمن کې اډمن کیټګریز یونټ اف میجر مې فهمې شو معنی اډ اډ کې بدلته اوس منګه 1000 ټولې کو ځکه موږ خښتې په زر کې خپل کړه زر زر خښتې 2500 یا 3000 روپے انداز دي کنه 1000 بدل ټولې کو سپیدن غلطی بس تاسو صرف په پیګه صحیح ده ما هم دومره قیون نه سپیدن انتر صحیح ده دا بو کلوز کو اس بدلتا ایڈ کو اور ہم ایڈ غلط ذکر کرے ہو دا مغی سر اس آخری دا آخری ریسورس سے منگا کم ایڈ کرے کنا دے باندھ بہ کلک کو صحیح دے اس بہ ایڈ ہوئی کہ منگا چر تا پاس ویلے بھی کنا دا بیا مغی یو برخ گر جائے لکہ منگا مخی کنکریٹ کی والے ہو ایکسکیویشن کی بیا ایکسکیویشن سا کی گنا گڑ وڈی گی نو کم لاس ریسورس سے منگا ایڈ کرے ہو گئے باندھ بہ کلک کو بیا بنا ہوئے ریسورس ایڈ کرو صحیح دے نیکسٹ مٹیریل باندې به کلک کو دلته به یونٹ آف میجر واخلو 1000 صحیح ده سلیکٹ وکړو دا نیکسٹ اوس دلته 1000 باندې دي صحیح ده څو خښتې 1000 خښتې 100 روپۍ کېږي مثلا موږ 3000 روپۍ صحیح ده او ورځې به څومره خښتې تاسو هغه کوی شئ کار به کوی که نه لکه موږ وایو
سالور زره پنځه زره خرڅ سي ده نیکس نور مغه شې سي ده صرف انده پوینت پر ما ده پری شو تاسو ورسره دو نور نیکس نیکس فینیش صحیح شو دا موو لیفت کو اوس براسو اکټیویټی تا دې ټول اکټیویټی ته تاسو انده سیټ کوي خپل بیا سي ده اکټیویټی باندې کلیک کو ایڈ ریسورس ایڈ ریسورس کې موږ بریکس ایڈ کو دیتا صحیح ده انداز ایک تا سو میسن غوڑے میسن اما سی ریسورس کے جوڑ کے دلتا میسن ہوتا اٹھ کے صحیح دے زب دلتا جنرل لیبر میسن والا مثلا اندہ میسن یو سو سمر ہوتا اٹھ کے وے صحیح دے تا سو تا بیدا دا اورس تا کلکولیٹ لکا ما سی پرون ایکسکیویشن تا سو تا حساب ہو کنا سی دوما ایکسکیویشن دے اتکا سان دوبرا تا سو بیدا اندہ سو کلکولیٹ کوے اندہ سو کلان دے بیارا شو سٹیل دے کنا سٹیل فیکسنگ نو سٹیل فیکسنگ لپارا بتا سو ریسورس کے سشی جوڑے ہوئے स्टील फिक्सर पर जोड़े कर सही दे बिया बंदल से अटके हुए कदे तो जोड़ कम इंजीनियर साहब को शेप सुबह फावी दे मसलन मंगवाई कहना जो फिर बिता सो वक्त जाए कॉल पाया ना जोड़ो अंदर अगे मगा दे प्रोसीजर मगा दे रिसोर्स बांधे पर क्लिक करे सही दे ऐड बांधे पर क्लिक के लास्ट तबरा से ऐड बांधे पर क्लिक के ऐड के बस वो तो जोड़ का मसला स्टील फिक्सर है तो शॉर्टकट हो गया सर नेक्स्ट का दम मंगा सले बार की राजी कर नोर नेक्स्ट नेक्स्ट मगा प्रोसीजर दे से अब तक पैसे उतार का वो सही दे एक्टिविटी मसलन स्टील देखना ऐड रिसोर्स तो स्टील होता है ऐड का स्टील फिक्सर होता है ऐड का या दो लेबर होता है ऐड का सही दे तो प्रोसीजर मगा दे सब मुश्किल नहीं था बेटा कदम उस दाता से कमा सिटी टाइम बजाए कि दाता सुता सुखपला बस कोर के वक्त सही लगा स्लेब इलेक्ट्रिशियन वर्क वेदे के भी वो برقی تا سوال تے ریسورس کے جوڑ کے دلتے بھی ورک صحیح دے انداز سے فریم ورک اور سلیب صحیح دے سو مشکل خونی شنے انجینئر صاحب کزے جوڑ کا مشکل خود اس تا بڑا مثلا سٹیل فکسر یا بریکس تا کنا دا بریکس مجمن سونا پکی یہ سونا لیبر دی دا شے ہم پاورٹی ان تے کتی دا بس تا سے مخ کے نارے کی کڑی وی کما تینی وی کوانٹیٹی سروے کلا کما ایکسکیویشن کے درتا ہو کنا ہاں دلتا دا شوکی کنا لیبر دلتا کنا شوکی کی خاغنه شو کې کوانټیټی نشر کې هو جام چې څه مفخ کېږي دلته به تل عبارت ده کې تا ول تکل کلکولیټ کړی مثلا ورته زه 5000 خخته جوړم صحیح ده یو کور ته وړم نو ته به ځان سره کلکولیټ کې تاسو ته مول ریټ انالیسس یو بوک ته کنه پاکستان کې موږ هر کال پرنټ کې ګور دې کې دال کې لوي چې زر خخته زو سم لیبر په کار دي دا به یې کې در کړی ته به کلکولیټ کې دلته به صرف لیبر اٹ کې په پرایمریرا کې پرایمریرا کې به ته هغه والیوم نه اٹ کوي هو جام هغه به نه اٹ کوي شپږ در خخته تے پر مگر پے حساب دلتا لیبر تا شو کی تو یہ تا لیبر اٹ کی ہندو در خط خما دے خطر ہے کہ تیرے یہ مت معلوم سی پرائس معلوم سی پرائس پہ خاطر مان تلے کری نور بتل ہاں تمام تو سن لے تے چے در خط تین زختی تو دو روپے ہاں او پی اور اس کے تین در خط تین لگی ہاں تو ٹوٹل مون نے لے کے سنوں نہ ٹوٹل سن خط پہ پڑے اوپر ٹھیک نہ دا پڑے کہ نہیں کہ اپ کوالٹی سروس پہ لگا دے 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 کٹے چھ ا دې ګټه موږ سب دلته لیبر موږ اٹکې وې شو چې 5000 خښت شوې کنه ورځې دې د تاسو ما کارګر دا کار کوي شي دا اٹکې وې شو دې کې کوانډي هغه اس کله نه اٹکې والی مو لیبر خو موږ ونه لیکل دا غلاندې ما ته اٹکې کنه دا وګوره بریکس تراشه دا غلې ګوره ما یو 5000 خښت اٹکړې دې هغه ته 100 لیبر دي درې لیبر لیبر هم بیا ته سال ته کلکولیټ کړه ایکسکیویشن چې ما ته 450 کیوبیک میټر هغه د کیو کسیو کې په نوی ورځ کې او کاته کسان هغه کارو کې په ډیر لاس ورځ کې وکنه نو چې ډیر لاس ورځ کې اتک لیبر هم اټ کړی وته کنه چې اتک کسان کارو کې ډیر لاس ورځ کې کار پاتېږي ایکسکیویشن ته تر هغه بدلتا اته لیبر بیا هغه ته اټ کوي مثلا ایکسکیویشن ته موږ مخ کې کړو کنه حساب
अतः लेबर आगे दागा दे एक्सकेवेशन बांधे पर फ्लैग के सही दे एड रिसोर्स के चलते उस तो लेबर होता है अतः लेबर ना कदम गम गम कैलकुलेट करी होगा ना द्रे सलोर पिंज शपक व अतः दाता सिर्फ पलजान आसान से अलग पारा के तो जैसे इनके वैसे ये लेबर आट के आंदेत अतो कसान आगवार के वे ज्वार के लगा या लेबर वाला जाता सातकार के भी करना जाता अतः लेबर आकार के चौ सातकी की अत्यास आता तब नाजमा मंगा दे के तेरे या दिल्ली जरा तीन जरा लेबर आप करो जी करना हाँ आज दो आने दे आप करें हाँ मैं क्या वो लेबर आप को दे जाती आगा वगा वगा वार की सही देखा इधर दमंगा सिर्फ दा खबर इंजीनियर से प्राइस पर को जो कीमत मंगा था रहूगी तांदा कहे उस माते लेबर ऐड लेकर ते यो लेबर ऐड का अते लेबर से पेवर जी खा लो कि सो सात कार की है असल ये वो लेबर आता सात कार की सलोर्श पे ते यो लेबर ऐड काल ता एक शो लगे के सलोर्श पे तो वार हाँ वार कपड़े तेरे क्लोज शुरू से बोले मुझे आसान तरह शक्ल हाँ अगर ताश कर सो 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 तरीका पो मुझे बिखरी नहीं हुई उस आदर्श ना लगा माँ मटेरियल तो लेबर ऑफ कोर्ट की दावत भी मजमा दोनों स्केल आज स्केल दोनों फॉर्म दोनों स्टील दोनों मटेरियल तक ऐसे कमिंग तो ये साधा है कि गौर सही है कैसा मंगो को कल सही है उसे सिस्टम तो सही है उसे ये खबर तो कमिंग सर उस दल तरह अंदर सास खातिर मां जनरल लेबर वाले करो उसके लिए द लेबर फनुम अमेरिका ना जनरल लेबर ये अहमद दे बल महमूद दे बल काशिफ दे बल अली दे خود جنرال لیبر خوشو کن نمونه خیلی مختلف تی یا بالی بال و محمود بی خود داده خو پیسی منگا ما لیبر با انداز ور کو خدای کالی بی که محمودی مثلا پر هوار منگا سل پی ور کو کاغا علی بی که محمودی آقا ده مزدور ده مسرا کن کارگر ده نون منگا تو ضرورت نیسته منگا اندی خاطر ما تا جنرال لیبر ولی کن منگا خبر پیسو بسید منگا تیز دلت منگا پیسو حساب را باز اس مثلا یا انجینر ده علی نمیگی بال ولی نمیگی ارکول سکل دی स्किल दे सही दे स्किल तनख्वाह यो दे मास्टर बोले दे तो सुमर इंजीनियर दे थरप स्किल की प्राप्ति भी यगो को अगर बांधे ये वाको उन्हें से नमान दगे बांधे ये वो ऐड का सैलरी टोल होता है आओ मास्टर दी पिंजरपंग मास्टर दी ये वो नफरुली का पोज़ में आए सुमर कार से कभी इटोल वार दस्तास सांसां त्याग دا سٹاپ کم نا وسه سم دغه کی را سی کنه سی ګل اورا سی ټی دا شي زمو نهیر شي اندغه خو دا څه څه کوي سبا نه ما شروع کړم یو را کی پروګرام کرته نه بروښته تا درې تر وخت نه مزات نه اوس مثلا تاسو څه وکړه تاسو مثلا موږ ما ته ویل کنه دا سب سټراکچر ده صحیح ده سب سټراکچر ده لے آؤٹنګ ده ایکسکیویشن ده پی سی سی ده بریک ورک ان سپر سک او ڈی پی سی ده सही ध्यान दे कि कारों को सही है उस मसलन मंगा एक्सकेवेशन तो चलता सो लेबर आठ कल अत लेबर है सही है देर को अत से को भैया वो ने सो भैया बदस्त को खाएं जनर से अपलेक دلتا برا شو خواه گورا دلتا بیا منگا دلتا مثلا داگه دخا اس منگا دلتا سی لیبر اٹ کڑی کنا دری ساتا پر هاور پر ڈی کار کوي کنا او دا سو رجی کار دا مثلا دو رجی دے کنا نو چې درې ساعته پر هور هغه کې موږ سره دا شپږ ساعته کېږي که نه دا موږ ځکه داسې غري دلته موږ منټ کړی خاص سیټنګ کې منټ بیا هو نو شپږ ساعته یو لیبر موږ سره دوه ورځې کار کوي صحیح ده که نه دا درې لیبر موږ ورکړي نو شپږ په درې وکړي اتلس زه دا دوه لیبره ډیلیټ کوم صحیح ده
پورا غلام اس دے تے ایٹ فارم صحیح دے ریسورس مثلا 10 اور دے سلو اور دے کنا سیتو اور دے اور دے سات کارو کی سوکی گی سلو اور دے کار دے صحیح دے یو موتا سین سلو اور میں مثلا دے تے لیبر اسن کم سلو اور دے کار دے یو لیبر روزے ات سات کار کے ات سلو اور کے سلو دو دیر نو دل تو سو گورا دل تو منگا چیکو دے تے بو دیر شور کو صحیح دے دو دیر شاورا سلور لیبر او کنا منگا بولی سر لیبر دا سلور فضل تے خپل کار خنتیا پار یو لیبر مو ورکړو د تا مو دو دیر ساده اغوار صحیح انجینر ته انداز یا نورم کی اته لیبر دی ایکسکیویشن کې اته ساته کار دی 604 اته لیبر دی دا ټول د نور بلری کو ښا یا کاردار او چی میگیری تو سمبول میگیری یا یا کوزار سو فور میگیری از در بشه تو چو این دفعه میگی تو نه سریا کی چی میگیری دا کار موږ ټول د لیبر سره کو دا صرف موږ یې کاسټ پر حل کو خاص موږ ته اخر کې پروژې اگر ولې سیمه مصرف راځي هو اندنه پیدا شي ها صحیح اوس موږ ایکسکیویشن ته اته لیبر اډ کړیو کنه او یو لیبر ورځ اته ساده کار کوي نو ته اته پاتو کې سلور شپې ته سکر نو دا بجټډ یونټ نه دی بجټډ یونټ هغه دی چې موږ ور کړی دی ته صحیح دی چې دومره ورځ کې به دا کار ختموي او بل دلته ایکچوال دی خا دا ښکاری نه دا چې موږ په لګه وکړو خدا دل لگتا ہے دا کم گلا گھر تو خا دا ہو گرا دا ایکچوال پورا راضی خا ایکچوال اگا اگا دے سے پہ لگی دا لے وی خا منگا مثلا کدے سے یو کار تا ایکچوال اگا ور کڑے وی بجٹ یو نوٹ سے دا کار بیت پچلوش پہ تو ساتو کسلاسی ایکسکیویشن سیدہ دلتا منگا تو لکا اته نفر دې کوم سلور شپې ته سوسایډ انجینر صاحب دا کار موږ وروسته څنګه اپډیټ کوو خپل کار صحیح دی کله چې دا کار موږ سره په سلور شپې ته ساتو کې خلاص نشي کم او زیات شي نو دا ایکچوال دلته دی نو که کم شي موږ ګټه دی بیا دور څه تفهم ښه ځکه په پرایس کې بیا چینج راځي ځکه لګي پیسې په مثلا او که زیات شي تاوان دغه بیا وروسته ګراف کې خو اوس موږ دلته سټیټ ته راسو کنه صحیح دی سو ورځې کار موږ سره دا وګه دیر لاس ورځی کار ده صحیح ده او ایکچوال دیر لاس ورځی پاتې دي انس کار موږ کړه نه ایکچوال ځکه موږ پروجیکټ خپل اپډیټ کړه نه ده ریمیننګ کار څومره ده دیر لاس ورځی ده اوس کدل ته موږ راشو لیبر کاست او ګور صحیح ده لیبر تیار سلیکټ شوی ده په دې ایکسکیویشن نه موږ څومره بچت کړه څومره کاست په دې باندې راځي 3200 کنه چې دومره مصرف په دې راځي او څومره پاتې ده څومره کار موږ کړی دی ایکچوال کار یې نه شوی ته موږ چېرته هلته اوس تاسو دا اپډیټ کړم ایکسکیویشن صحیح دی دغه دی کړم مثلا زه خپل هغه تاسو ته اپډیټ کړم راشو ټولس ته اپډیټ پروګرس یا ډېرې اپډیټ کړو داسې موږ اوس کار شوی دی صحیح دی دې هغه ته موږ ضرورت نه لرو مثلا زه دلته کلیک کړم دا دومره کار موږ وکړو صحیح دی فار ایگزامپل او چې یو ځل تاسو پروجیکټ اپډیټ کو ښه بیا کې چینجز نه کی بس لاړو دا لا غوډم غس کلیک کو صحیح دی را وسه ټولز ته اپډیټ اپلای غوړ پنځم تاریخ د سلورم پورې دا اپډیټ کیږي صحیح دی اوکے اس کے دلتا ایکسکیویشن دے کے راغلے ہوتا اس ایکسکیویشن ہم گورا شوئے دے اس ایکسکیویشن باندے کلک کا دلتا راشی ہو گئے منگا سمو رضی ورکڑے وی دیار لس رضی سو رضی کار شوئے لس رضی او شپک ساتا سی دے سمرا کار پاتے دے دو رضی او دو ساتا سی دے او ٹول بے سو رضی کمپلیٹ شی دیار لس رضی کی سی دے اس دلتا راشی منگا دتا سمو بجٹ کڑے وی
دری زرا دو سو افغانه لگی دلی فسوما یوسا پوری دومر افغانه لگی دلی پات سوما افغانه دی دومر افغانه دی او ټول دومر ده صحیح ده پوش انجینر صاحب دا ټول اند سه کوي مثلا کده سر موږ سره بیا موږ ته اوریجنل ډیوریشن ور کړو او دیر لاسور دي کنه اکسکیویشن ته مثلا کده هدا موږ سره شپاله سور دي ونی صحیح ده سره په کې راغلو مثلا دلته بدا وکړو دلته ورته ولیکو اکسکیویشن دا ځکه نه کېږي داسې نیم کار پاتې دی لے آؤټنګ ته راځو لے آؤټنګ ته موږ څو ورځې ورکړې یوه ورځې مثلا دې باندې ولګې دی پنځه شپږ ورځې صحیح دی شپږ ورځې پورې صحیح دی انجینر صاحب اوس که موږ راشو دلته دې ته دې مثلا هغه موږ ته ویل خو وي چې دا زیرې زورې افغانۍ دي هغه اکسکویشن یې ښودلی او دی راته نه ښویي دا ولې دې ته موږ ریسورس نه ده ورکړی صحیح ده ریسورس ونه ده ورکړی موږ ته معلومیږي ریسورس موږ ګوره ریسورس موږ څه پاره ورکړو مین مقصد دی ریسورس موږ ته دا و چې پروجیکټ موږ ته کاسټ وکړي چې څومره مصرف هغه ته موږ لے آؤټنګ ته موږ ریسورس اټ کړی نه دی نو ځکه هلته موږ ته افغانۍ هېڅ ښویي نه څومره مصرف پرې راځي څومره پریلیمینري سروې ته موږ ورکړی وو صحیح ده ڈیٹیل تم ورکڑے ڈیٹیل سو رضی ورکڑے سلور منگا ویدے منگ نشپک رضی ہونے والے شپک رضی ہونے والے صحیح دے اس کو منگا دے اگر تراشو دے اگر کیوں فرق رضی خواہ تو سمر افغانے مخ کیوں تباشا توی اس سمر رضی دے ٹولے کیوں فرق رضی دا منگا سپادا ریفرش کوئی ہو دا دیکھ یہ بیا فرق راځي خا دی افغانۍ او پوش انجینر صاحب دا و سبا یو ځل بیا مو وایخه انده غزه دی دینه به شروع بس ته